خوب چې دی دا هم یو نعمت د نعمتونو د الله نه دی. قرآن کریم کې الله رب العالمین د نعمت بندگانو ته ذکر کړی. وجعلنا نومکم سباتا، ګرځول دی موږ خوب ستاسو دا آرام. نو ګوره دا الله نعمت بیان کړی چې تاسو ته ما خوب در کړی دی. نو دا یو نعمت شو. د هر نعمت دپاره بیا آداب وي، دارنګه د هر یو حکم دپاره د آداب موجود دي په شریعت کې. نو د خوب څه آداب دي؟ کله چې انسان ویده کېږي نو شریعت په دې کې آداب ښودلي دي. یو آداب د خوب نه دا دی چې انسان به د ماسوتن نه وروسته خبرې نه کوي، مجلسونه به نه کوي. دا یو آداب دی د خوب. وختي ویده کېدل دا د آدابو د خوب نه دي. او طبي لحاظ سره دغه خوب د اول د شپې دا ډېر مفید دی په نسبت سره وروستنۍ د شپې ته. عقل ته دارنګه دماغو ته ډېر آرام ورکوي. نو په دې خاطر باندې باید انسان وختي ویده شي. په دې باره کې یو حدیث راغلی دی. نبي اسلام فرمایلی دی، ابي برزه فرمایي ان نبی اسلام کان یکره النوم قبل الصلاة العشاء والحديث بعدها. وی نبی صلی الله علیه وسلم با خوب بد ګڼلو مخکې د لمانځه د ماسخوتن والحديث بعدها، او خبرې کول. په دې کې بعض استثناءات شته دي. د میلمه سره سړی کېناستلی شي، د میلمه سره سړی وروسته ماخستن نه کېناستلی شي. دارنګه د خپلې زنانه سره مجلس کولی شي، د خپلې بیبي سره. او دریم قسم مجلس هغه هم کې مستثنا ده چې د علم مجلس، دینی درس وي، تدریس وي، د ماخستن د لمانځه نه وروسته سړی کولی شي. دا درې استثناءات شته دي. دویم ادب دا دی د آدابو نه چې انسان کله ویده کېږي باید په اوداسه باندې ویده شي. په دې کې هم صحیح حدیث راغلی ده. معاذ بن جبل فرمایي ان رسول الله ما من مسلم یبیت علی ذکر طاهرا، نشته یو مسلمان چې شپه تېروي په ذکر باندې چې دی طاهرا، چې هغه په اوداسه باندې وي. نو دا حدیث په دلیل شو. دریم ادب دا دی چې کله انسان ویده کېږي نو خپله بستره باید هغه څه کړي، وڅنډي. خپله بستره که هغه بړستن وي که هغه دارنګه توشک وي، مخکې د پرېوتلو نه څنډل. د دې حکمت څه دی؟ حکمت دا دی چې په دې سره به کوم ضرري حشرات چې ور داخل شوي هغه به ترېنه لرې شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی اذا اوى احدکم الی فراشه، کله چې یو کس خپلې بسترې ته لاړ شي هغه دې څه کړي؟ هغه دې وڅنډي بداخله، داخل طرف. فانه لا یدري ما حدث بعده، د انسان نه پوهېږي چې څه به وروسته پیدا کېږي، وروسته به څه ورته به کېږي. نو دې وجې نه مخکې نه دی خپله بستره وڅنډي. بل ادب دا دی چې کله انسان ویده کېږي نو په کور کې دې څه وکړي؟ څومره قسم ورونه چې دي، که هغه په بخارۍ کې دي، که هغه دارنګه په تنور کې دي، که دارنګه په نورو شیونو کې دي. لکه مثلا چراغ، پخوا به د چراغونه وو، هغه به هم د اور نه وو. اوسني چراغونه ګروپونه دا د برق نه دي. دام بندول د طبي لحاظ نه دام صحیح دي، ځکه په تیاره کې د انسان دماغ ښه آرام کوي په نسبت سره رڼا ته. نو ادب دا دی چې انسان باید کله ویده کېږي په کور کې چې څومره ورونه دي دا ټول بندول. دا نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره ذکر کړې ده 1400 کاله مخکې. لیکن د دغې آدابو خیال نه دی ساتل شوی. ډېر کسان د وجې د اور نه هغه مړه شوي دي. بل ادب دا دی چې کله انسان ویده کېږي نو دروازه دې بندې وي. ډېر انسانان داسې دي چې هغه دروازې نه بندې وي، نه دروازې بندې کوي او په بسم الله سره بندې کوي. بل ادب دا دی چې څومره خوراکي څیزونه دي د ټولو سرونه پټ کړئ، که هغه اوبه دي که دارنګه خوراکي څیزونه دي دا تاسو پټ کړئ. او کوم لوښي چې د دغې لوښو سرونه پټ شي. په دې کې روایت دا د بخاري و مسلم روایت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی اغلقوا ابوابکم، دروازې بندې کړئ. وخمروا عنیتکم، او پټ کړئ د لوښو سرونه. واطفئوا سرجکم، او دارنګې مړه کړئ خپل چراغان. ماته وي چې مخکیني چراغان چې هغه د اور وو، اوسني خو ګروپونه دي دا د برق دي. بل ادب د آدابو نه دا دی کله چې انسان ویده کېږي باید هغه اذکار شریعه ولوستلی شي کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل دی. اول په هغې کې دا دی چې آیت کرسي ولوستلی شي، د سورت بقرې آخري دوه آیتونه ولوستلی شي. آیت الکرسي دارنګه
د سورة بقره آخري آیتونه آمن الرسول د دې آیات نه وروسته تر آخره د سورة بقره دا اول وسله 2 آیات دي د دې ډېر لوی فضیلت دی دارنګه آخري سورتونه اول وسله قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس او سورة اخلاص دا اول وسله دارنګه څومره دعاګانې چې راغلي دا ټول اول وسله او بل دا چې سورة الملک تبارک الذی دا اول وسله دیتا سورة المانعه وای سورة المانعه سورة الملک د انسان نه د قبر د عذاب نه بچ کیوي کوشش وکړي چې په دې آداب باندې باید انسان عمل وکړي او دغه اذکار باندې پابندي وکړي صحابي فرمایي موږ به رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د سورة المانعه ویله ځکه چې دا د انسان نه د قبر عذاب منع کیوي بل ادب د خوب دا دی چې کله انسان ویده کیږي نو سترګې تورې کړي دا ګوره داسې یو ادب دی چې دا سنت عمل دی او د دې نه ډېر خلک خبر هم دي او دارنګه دا سنت مړه شوي سنت حدیث کې راغلی دی ابن عباس فرمایي النبي صلی الله علیه وسلم کان یفتح بالاثم دا نبی صلی الله علیه وسلم به سترګې تورولې کل لیلة هر شپه قبل ینام مخکې دی نه چې د نبي صلی الله علیه وسلم ویده شي بل ادب د آدابونه دا دی کله چې انسان ویده کېږي باید اوداسه باندې ویده شي اودس وکړي بل ادب د آدابو د خوب نه دا دی چې انسان باید پړ مخې پرې نه وځي ولټه چې څوک ورته وایي ولټه پرې وتل دا ناروا عمل دی په دې باره کې یو حدیث راغلی دی نبی علیه الصلاة والسلام یو کس ولیدلو چې هغه پړ مخې پرې وتلی و نبي صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ان هذه بجعة یبغضه الله دا پرې وتل دا الله بد ګڼي د دې سره بغض کوي دا بد ګڼي الله رب العالمین او بل ادب دا دی چې انسان په ښي اړخ باندې پرېوځي په ښي اړخ باندې بل ادب دا دی د خوب نه چې انسان باید د ډېرو خوبونو نه ځان وساتي بل د ادب نه ادب دا دی کله چې انسان پورته په چت باندې پرېوځي نو انسان باید په داسې چت باندې پرېنوځي چې هغه دیوالونه نه لري بلکې په داسې چت باندې پرېوتل چې هغه دیوال لري دا هم یو ناشنا ادب دی چې په حدیث کې دا بیان شوی دی ډېر کله انسان په داسې چت باندې پرېوځي چې هغه دیوال نه لري انسان په خوب کې راپورته شي او روان شي نو هغه د بام نه راوغورځېږي نو د دې وجې نه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلي تاسو په داسې چت باندې مه ویده کېږئ چې هغه بام نه لري من بات على ظهر بیت لیس له حجار فقد برئت منه الذمه دا روایت په هغې باندې دلیل دی